بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو دوستانو او ملګرو ته یو ځل بیا ښه راغلاست وایم. هیله کوم چې ټول به روغ جوړ او ښه ورځ مو پیل کړې وي. زموږ نننی درس په انزرټ مینو کې د شیپ یا د شکلو بخش ده. د شیپ لرنه کولی شو موږ خپلې صفحې ته یو شکل یا یو شیپ راولو. اوس خپله دلته مختلف موږ سره شیپونه دي. هر یو شیپ چې د تاسې په کار وي د دې لرنه کولی شئ تاسې یو راولئ. لکه مثلا د ما دغه یو په کار ده. دلته مختلف شیپونه دي او دا خپله شیپ چې ده ځان ته هغه لري، ځان ته فارمات مینو لري. دلته ستاسې شیپ راولئ نو تاسو ته باید د فارمات مینو خلاصه سي. په فارمات مینو کې اول موږ سره دا انزرټ شیپ که تاسې غواړئ یو شیپ راولئ یا یو شکل راولئ د انزرټ شیپ له لارې نه کولی شئ، او ایډیټ شیپ که تاسې غواړئ د دغه شیپ هم چې راوستلی ده د دغه په ځای دغه شیپ راولئ نو هغه ورک شو، د دغه په ځای دغه یو شیپ راغی. او ټکسټ باکس تاسې له دې لارې نه کولی شئ د متن باکس راولئ. بیا له دې لارې نه کولی شئ تاسې بطن پکې ولیکئ او هغه بیا هر چېرته تاسې وړای شئ. لکه مثال دې دلته راولم، دلته هر ځای کې غواړئ تاسې وړلی شئ. او بل موږ سره دا په د شیپ په فارمات کې مرج شیپس که تاسې دوه شیپونه غواړئ یو ځای کړئ نو تاسې دلته چې راسئ، لکه مثلا دغه یو او دغه، ما دغه دواړه سر په سر راوستلي غواړم دغه سره وصل کړم نو داسې سلیکټ کړم دواړه مرج شیپس یې وکړم لکه دغسې وساتو سي، داسې سي، داسې سي. لکه مثلا زه غواړم دغه دواړه به زه وسلیکټ کړم، دغه دواړه مرج شیپس یې وکړم. دلته یو بل باندې چې راولئ او دا اوس دا بل هم سلیکټ کړئ نو تاسې اوس مرج شیپ ته راسئ. اوس تاسو ته څه دلته مرج کړي، لکه مثلا دغسې دغسې که مثلا زه دغه یو غواړم، ګورئ ما ته دواړه سره یو ځای کړل. او بل موږ سره دا شیپ سټایل دغه د تا کوم شیپ چې راوستلی دی دغې مختلف سټایلونه اوس موږ سره دي. لکه مثلا زه اوس دا نور شیپونه دا ډیلیټ کړم. دغه شیپ موږ راوستلی دی دغې اوس سټایل کوم یا وي. د دې لارې نه کولی شئ دا تیار سټایل جوړ شوي دي. د دې لارې نه کولی شئ تاسې یو انتخاب او پې عملي یې کوئ. لکه مثلا زه دغه یو غواړم، دا ګورئ څومره ښه سټایل ده، دلته پې عملي شو. او بل موږ سره دا شیپ دا کوم شیپ چې راوستلی ده د دغې د مابینځ رنګ دغه سټایل رنګ یې څه خلته وي، دغسې شین وي، زیړ وي، سور وي، هر یو کولی شئ د دې لارې نه یو انتخاب کړئ. لکه مثلا ما دغه رنګ خوښ. او بل موږ سره دا په شیپ فیل کې نو فیل بیخي کلر رنګ نه وي، مور کلر تاسې غواړئ نور رنګونه راولئ، آیجرافر یا له بل شي نه رنګ واخلئ، پیکچر تاسې غواړئ دغې خپل شیپ ته عکس هم راوستلی شئ. زه به له فرام فایل زه به دغه عکس ورته راولم. داسې وکړم ما په خپل شیپ کې دغه یو عکس راوسته. او ګریډینټ دا هم لکه دوه عکسونه تاسې مکس کوئ، لکه مثلا منځ کې لږ ذره رڼا تیزه وي، شاوخوا کې پیکه وي. او ټکسټ دا لکه هنري تیار جوړ شوي له دې لارې نه هم کولی شئ یو تاسې راولئ. لکه مثلا ما دغه یو په کار ده، وګورئ ورته راغی. او بل موږ سره دا شیپ آوټلاین دغه د تا د خپل شیپ چارچوکاټ څه خلته وي. دلته تاسې چې ویټ یې لږ ذره غټ کړئ دغه چارچوکاټ سایز غونته نو اوس تاسو ته رنګ ښکاري. لکه مثلا زه غواړم سور رنګ ولري، ګورئ رنګ یې سور سو. دلته نو آوټلاین بیخي آوټلاین نه وي، مور کلر نور رنګونه ورته راولئ، آیجرافر تاسې یو بل شي نه رنګ واخلئ په دې عملي کوئ. ویټ دغه آوټلاین یې څه خلته وي، نری وي که ډبل وي. او دا شي تاسې غواړئ دې نقطې هم راوسته شئ، وګورئ نقطې سو دغه خپله چارچوکاټ یې. او بل موږ سره دا شیپ افیکټس دغه د دغه په شی باندې تاثیرات دي. دغه شیپ تاسو ته اوس څه ښکاره شي لږ تاثیرات یا تغیرات پکې راولي. لکه مثلا دغسې وګورئ شاډو شاته سوری وي که نه وي، لکه دغه د وګورئ لاندې سوری راغی. او بل موږ سره دا ریفلیکشن که تاسې غواړئ دغه لاندې عکس وي که نه وي، لکه وګورئ لاندې عکس هم راغلی. د ریفلیکشن معنا دا ده که چېرې تاسې آینې ته ودرېږئ نو تاسې خپل عکس ښکاري، که چېرې اوبو ته هم ودرېږئ نو تاسې لاندې عکس ښکاري. او بل موږ سره دا ګلو که تاسې غواړئ د خپل شیپ شاته لږ ذره ځلا راولئ نو د ګلو له لارې نه کولی شئ. وګورئ اسماني هغه ځلا یې شاته راغله. او سافټ یې دغه هم
پیکا وي تیز وي سخل ته وي لکه مثلا زه غواړم دغسې وي لیدلونه کولی شئ تاسو یو انتخاب کړئ بل لیول دغه مابین څخه ته وي داسې وي داسې چارچوکاټ غواګانې او 3D تاسو غواړئ سیبودې کړئ لکه مثلا څو غواګانو نه ښکاره شي لکه که چېرې یو پیاله سیښي تاسو د ښي خوا نه هم ښکاري چپې نه هم هرې خواګانو نه تاسو ته ښکاري له دې رانه هم کولی شئ تاسو ته شیپ دغسې کوئ او بل موږ سره دا ورډ آرټ که چېرې دلته تاسې دغه ټکسټ باکس راوستلی وي دلته د متن باکس دلته د همدغه ورډ آرټ سټایل ته دلته تاسې متن پکې ولیکئ دلته تاسې فارمټ مینو ته لاړ شئ نو دلته به تاسو ته راست دلته ګورئ دغه ورډ آرټ دغه اوس سلیکټ کړمه دلته کنټرول ای وکړمه نو ګورئ تاسو ته ښکاري اوس تاسې هم مینو ته لاړ شئ سایز یې لږ ذره غټ کړئ چې تاسو ته عملي ښکار راسي اوس لکه مثال ما دغه سټایل خوښ ده دغه غواړم نور راولم دغه مور هغسې وښي بټنه نور هم درته راځي لکه مثلا زه دغه غواړم ګورئ څومره ښه سټایل یا ډیزاین ده او بل موږ سره دا ټکسټ فیل دغه د تا د متن رنګ سخل ته وي د مابینځ رنګ یې دغسې وي سور وي زیړ وي شین وي آسماني وي دلته نه کولی شئ تاسې مختلف رنګونه راولئ لکه مثلا زه غواړم سور وي ګورئ سور سو او بل موږ سره دا نو فیل بیخي د داخل کې رنګ نه وي مور کلرز نور رنګونه راولئ آجراپر یا بل شي نه رنګ واخلئ پکچر غواړئ تاسې خپل متن ته عکس راولئ ګریډین تاسې دوه عکسونه سره مکس کړئ لکه مثلا منځ کې ګورئ منځ کې رنګ لکه تیز غونته ده تور غونته ښکاري او شاوخوا یې لږ ذره پیکه ده سور پیکه سور ښکاري او چېرته تاسې هنري هم کولی شئ ورته راولئ او بل موږ سره دا شیپ آوټلاین که تاسې غواړئ لکه هلته چې موږ دلته چې موږ د هغه ویلی یو د شیپ آوټلاین ویلی یو دلته موږ د متن آوټلاین هم وایو دلته چې متن آوټلاین ته راسئ نو تاسې له دې لارې نه کولی شئ یو دانه سلیکټ کړئ زه دا ویټ لږ ذره غټ کړم چې عملي ښکار راسي لکه مثلا دغه یو وګورئ اوس آوټلاین یې تاسې هغه کوئ تور کوئ نو تاسو ته به ښکار راسي چارچوکاټ یې تور سو نو آوټلاین بیخي آوټلاین نه وي مور کلرز که تاسې غواړئ نور رنګونه ورته راولئ آجراپر یو بل شي نه تاسې رنګ واخلئ په ده باندې عملي کړئ لکه هلته موږ هم مینو کې د فارمټ پینټر څه ویلی وو دلته دا د چارچوکاټ یې ډبلوالی او نریوالی څخه ته وي تاسې بکګراونډ کې ګورئ درته ښکاري هم څومره ډبل وي نری وي څخه ته وي او داسې تاسې غواړئ نقطې هم راوستلی شئ لکه مثلا دغه یو وګورئ تاسې اوس که چېرې زومین کوئ نو تاسې ته ښکاري نقطې ده او بل موږ سره دا ټکسټ افیکټس هلته موږ د شیپ افیکټس ویلی دلته د ټکسټ افیکټس شاته سوری وي که نه وي لکه مثلا دغه یو ګورئ لاندې سوری راغی او بل موږ سره دا ریفلیکشن لاندې خپله دغه عکس وي دغه د متن که نه ګلو شاته ځلا وي که نه د متن لکه دغه یو ګورئ اسماني ځلا موږ ورته راوستل اپ لیول دا هم یو سټایل ده د مابین څخه دلته وي 3D سیبودي وي که نه وي دلته هم د متن دا لکه مثلا داسې ګرد ولیکل سي کوږ وږ ولیکل سي دلته هم یو سټایل ده لکه دغه یو او بل موږ سره دا برینګ فورورډ که تاسې یو څو منظمول ارینج منظمولو ته وایي که چېرې تاسې یو څو ابجکټونه راوستلي سر په سر که تاسې غواړئ مخې ته راولئ نو برینګ فورورډ به وښئ که غواړئ بېرته شاته دغه ولیکئ نو برینګ سینټ ټو بیک به وښئ سلیکشن پین دغه د انتخابولو قلم د دې نه هم کولی شئ یو انتخاب کوئ هاید آل ټول تاسو ته پټ کړي او شو آل ټول تاسو ته ښکاره کړي او بل پکې سره دا فارمټ کې الاین دغه تاسو دغه آبجکټ راوستلی یا د ټکسټ باکس راوستلی د دغې پوزیشن چېرته وي مابینځ کې وي ښي خوا کې وي چپې خوا کې وي پاس وي لاندې وي چېرته وي له دې رانه کولی شئ تاسې خپله پوزیشن یې جوړ کړئ او بل موږ سره دا ګروپ لکه مثلا موږ دا دوه راوستلی که غواړو دغه دواړه ګروپ کړو نو ګروپ یې وکړو اوس دغه ګروپ شول یو کار چېرته وړو بل هم زه د یو سټایل دلته هغه د بل هم کېږي ځکه چې یو ګروپ ده او که غواړئ بېرته ګروپ نه وباسئ ان ګروپ به وکړئ نو بېرته اوس له ګروپ نه ووتل او بل موږ سره دا ری ګروپ غواړئ بېرته ګروپ ته واچئ نو د ری ګروپ لار نه کولی شئ د روټېټ لار نه کولی شئ ته خپل عکس تاو راتاو کړي لکه ښي خوا ته تاو شئ چپې خوا ته څخه هلته تاو شئ عمودي افقي او ویټ زیره سایز جوړ کړي داسې څومره غټ وي عمودي څومره غټ وي او افقي څومره غټ وي دا وه په انزرټ مینو کې د شیپس فارمات مینو او بل موږ سره دا و سمارټ آرټ
که موږ غواړو سمارټ آرټ لکه مثلا که چیرې موږ متن لیکلی وي هغه په شکل کې وښیو نو موږ د سمارټ آرټ لاره نه کولی سو. چیرې دلته متن ولیکو نو موږ لکه مثلا احمد محمود دلته مثلا موږ مختلف نومونه ولیکو. دلته مثلا موږ لیکلی دغه متن که موږ غواړو شکل ته واړو موږ نه انسرټ ته راځو موږ سمارټ آرټ وکړو. سمارټ آرټ چې وکړو دلته تاسو یو ډیزاین خوښوئ لکه مثلا زه د لیست په باره کې یو ډیزاین غواړم لکه مثلا یو دغسې غواړم دغسې داسې اوکې وکړم نو دلته به همغسې سټایل ماته راکړي. زه اوس دغه لږ ذره پاسه راچکمه سایز یې لږ ذره وړکی کړمه. تاسو دلته اوس راسئ دلته تاسې هغه ولیکئ لکه مثلا دلته اوس عکسونه یې تاسې هم راوستلی لکه مثلا دغه د احمد موټر ده دلته راسئ دلته بیا ووښئ چې دا د محمود موټر ده او داسې وښئ دا د جاوید موټر ده. نو تاسې داسې عکسونه راوستل تاسې انزرټ وکړئ نو تاسو ته به راسي. اوس تاسې لکه مثلا داسې څو د احمد څو داسې څو د محمود څو او داسې څو د جاوید څو. دلته بیا تاسې کولی شئ نور تغییرات کې هم راولئ. نو موږ خپل متن څه ده موږ هغه ته واړو یو شکل ته واړو یا سمارټ آرټ ته. اوس سمارټ آرټ دا خپله ځان ته د ډیزاین مینو او د فارمات مینو هم لري. آرټ شیپ که تاسو غواړئ لکه مثلا تاسو سره اوس 3 شاګردان دي که نه نو تاسو سره یو بل را اضافه سو لکه ما سره اوس محمود خو ستا سرور اضافه سو. که غواړئ یو بل شیپ اضافه کړئ نو آرټ شیپ چې وکړئ یو بل شیپ به منځته راسي. اوس 4 شیپه سول دا اوس دا به د هغه سي د سرور موټر سي. آرټ بولټس که تاسو غواړئ دې ته نقطې ور اضافه کړئ نو تاسې د بولټس لار نه کولی شئ. او بل موږ سره دا ټکس پین هلته موږ سره د سلکشن پین و دلته ټکس پین ده. دلته لکه مثلا دکې چې نسته دکې هم موږ متن اضافه کوی چې دا به د سرور موټر سي. دلته ګورئ دلته بولټس هم راځي هلته موږ بولټس ورکړی وي. دې لاره هم کولی شئ تاسو یې ډیلیټ کړئ تغییرات پکې راولئ متن پکې ولیکئ. او پریموټ هم لار نه کولی شئ تاسو یو اضافه او کم کړئ لکه پریموټ لار نه کولی شئ کمې کړئ او د ډیموټ لار نه کولی شئ ډیموټ لار نه کولی شئ کمې کړئ او د پریموټ لار نه کولی شئ بیرته یو اضافه کړئ. او رایټ و لیفت غواړئ دغه جاوید چې ده خواته راولئ او احمد اخواته بوځئ نو رایټ و لیفت چې وکړئ ګوره جاوید دلته راغی او احمد هلته لاړو. او بل موږ سره دا موو اپ لکه مثلا دغه فکر وکړه د شاګردان دي دا اول ښه موټر لري دا بیا دوم دا ښه ده دریم دا ښه ده څلورم دا. که ته غواړې دغه ټولو نه ښه ده دغه یې تا ټول نه خوښ سو دغه اولنی کې نو موو اپ چې وښې نو تاسې له دې رانه کولی شئ دا اوس اولنی سو. که غواړئ بیرته اخر ته ولېږئ شاته یې ولېږئ نو موو ډاون به وښې. او لی اوټ دلته هم دواړه موږ سره لیاوټونه دي دغه یو کار کوي دغه یې نه کوي دا دواړه یو شی دي. که غواړو موږ دا لیاوټ یې تغییر کړو دغه ته یې واړو سټایلونه دي لیاوټو دي. که مثلا دغه یو پکار وي تاسې دغه لکه مثلا ما اوس دغه یو پکار ده دلته مختلف لیاوټونه دلته موږ سره دي دا یو بل لیاوټ سو. او بل موږ سره دا کلر دغه د لیاوټو رنګ څه ښه د دې لار نه کولی شئ تاسې یو مختلف رنګ ورته انتخاب کړئ دغسې وي داسې که ما دغه رنګ خوښ سو نو زه به دغه پې عملي کړم. وګورئ همغه رنګ ورته راغی. او بل موږ سره دا سمارټ آرټ سټایل دلته موږ سره لیاوټونه وویل دلته اوس موږ سره د سمارټ آرټ دغه د باکسو سټایلونه دي لکه مثلا دغسې وي سیبودي وي دغسې وي داسې که مثلا زما دغه یو خوښ سوی یا دغه یو ګورئ موږ سیبودي کړل. دلته هم مختلف سټایلونه دي هر یو چې تاسې په کار وي راولئ. ریسیټ ګرافیک که چیرې دغه لکه مثلا تغییرات چې راوستلې تاسې بیرته عادي حالت ته بوځئ نو د ریسیټ ګرافیک لار نه کولی شئ. لکه مثلا تاسو دغه سټایل ورته راوست دا هم خوښ نه سو غواړئ بیرته عادي حالت ته واړئ نو د ریسیټ ګرافیک لار نه کولی شئ. او کانورټ لکه مثلا که تاسو غواړئ متن ته هغه بیرته د ټول واړوئ نو موږ بیرته متن ته یې هم اړولی سو. فارمټ مینو هم دغه لکه هلته موږ د شیپس یې ویلی او دا هم د هماسې ده.
دا وه په انزرټ مینو کې د سمارټ آرټ با هغه درس. اوس بل موږ سره دا چارټ د چارټ لار نه کولی سو موږ حسابي په شکل کې وښیو. هلته موږ متن په شکل کې کېښودو یا خلکو ته ښودو. اوس موږ دلته حسابي خلکو ته ښیو. لکه مثالا دلته هم د چارټول مختلف سټایلونه دي. لکه مثالا د ما دغه یو په کار دا چې اوکې وکړم نو ما ته به یې خلاص کړي. اوس تاسې دله نه کولی شئ معلومات هم ور په اضافه کړئ. لکه مثالا دلته زه ورته ولیکم مانت 1 یا دلته د هغو نومونه ورته ولیکم. نه هغه څه دي لکه مانت 1 دې کې ولیکم مانت 2 دې کې ولیکم کنټرول A یا د ټول سلیکټ کړم مانت 3 او دې ته راشم نو دلته به ولیکم مانت 4. دلته بېرته تاسو دا ډیلیټ کړئ نو دغلته ما هغه ولیکئ. کټګوریان یې دلته تاسې ولیکئ مانت 1 یې کړئ. دا تاسې دلته راشئ کنټرول A وکړئ مانت دا مانت 2 کړئ او دغسې دا مانت 3 کړئ او دغسې دغه مانت څلورمه میاشتې کوي. دا اوس لکه مثلا څلور میاشتې دي. په دې کې اول موږ سره د احمد دلته به احمد دلته احمد دلته احمد ولیکئ. دلته تاسې جاوید ولیکئ او دلته تاسې سرور ولیکئ. سرور لکه دغه تاسو سره اوس دغه درې شاګردان دي. دو په یوه میاشته کې څو روپۍ ګټلې دي. دومه کې درېمه کې څلورمه کې. اول احمد په اوله میاشته کې 12 روپۍ ډالره ګټلي. دلته مانتو کې د څو ګټلې دي بیرته راکم سوی ده 6 ګټلې دي. دلته په درېمه میاشت کې د 4 ګټلې دي یا 4 ګټلې دي او دلته په څلورمه میاشته کې د له ټولو نه ډېر کاڼه 15 ګټلې دي. اوس جاوید ته راسو. جاوید په اوله میاشته کې سیده هغه ګټلې دي 8 ګټلې دي په اوله میاشته کې. بیا په دومه میاشته کې 2 ګټلې 9 ګټلې دي. بیا په درېمه میاشته کې جاوید څه ګټلې دي 11 ګټلې دي او بیرته په څلورمه میاشته کې د 12 د هم 14 ګټلې دي. اوس به سرور ته راسو. سرور په اوله میاشته کې چې ټولې ګټلې دي له ټولې نه د ډېرې ګټلې 14 ګټلې دي. په دومه میاشته کې بیا له ټول نه کمې ګټلې 1 ډالر ګټلی ده. په درېمه میاشته کې د 8 ګټلې دي او په څلورمه میاشته کې د 11 ګټلې ده هم. دلته اوس موږ دا کلوز کړو. اوس موږ ته اوس دا ښکاري چې دغسې دا احمد ده. دا تاسې دا لږ ذره وړکی کړئ. دا د اوس تاته ښکاری. احمد چې ده دغه اسماني رنګ یې ده. د جاوید دغه نارنجي ده او د سرور چې ده دغه ګرې رنګ ده لکه د خاورې غونته رنګ ده. اوس چې ده تاته ښکاري احمد چې ده اسماني ده. په اوله میاشت کې څو ګټلې دي 12 ګټلې. دلته د میاشتې نوم هم لیکلی ده. په دومه میاشتو کې د 6 ګټلې دي. په درېمه کې بیا 4 ګټلې دي. په څلورمه میاشته کې د 15 ګټلې دي. اوس دلته راسئ بیرته جاوید چې ده نارنجي ده. د په اوله میاشت کې 8 ګټلې دي 8 ډالره ګټلې دي. په دومه میاشت کې هغه 11 ډالره ګټلې دي او په درېمه میاشته کې دکې بیا 11 ګټلې دي. په دکې یې 9 ګټلې دي او دکې سیده د 14 ګټلې دي. اوس به سرور ته راسو.
سرور په اوله میاشت کې له ټولو نه $14 ګټلي دي. په دومه میاشت کې راکښته شوی $1 یې ګټلی ده. په درېیمه کې بیا جګ شوی ده، هغه یې ګټلي دي، اته یې ګټلي دي، او په څلورمه میاشته کې هغه یې ګټلي دي، 11 یې ګټلي. دا اوس تا ته ښکاري چې یو شاګرد د یو هلک په یو میاشته کې 200 روپۍ ګټلي دي. اوس دا د چارټ هم ځان ته خپله سټایل یا ډیزاین لري. اډ چارټ elements که ته غواړې دغه شیان ور اضافه تر کم کې د اډ چارټ elements لرنه کولی سې. اکسس دا دغه کوم ځای کې وي دغلته وي، دغه کوم ځای کې یا بیخي وي یا نه وي، لاندې وي که پاس وي، دا په کوم ځای کې وي. اکسس ټایټل دغه د اکسس متن ټایټل کوم ځای کې وي دغلته تاسې ګورئ. دلته اوس راځي که زه دغه هارزنټلي وښم نو دلته راغی پرایمري ورټیکل په چپې خوا کې به راسي دغه د اکسس ان وان. او د چارټ ټایټل دغه د ټول چارټ ټایټل لکه مثلا دغه زه ورکړم students that earn money in 4 months. دا اوس دغه عنوان ده، دغه د شاګردانو هغه دا چارټ یا حسابي ده چې دوی په یو میاشت په څلورو میاشتو کې دوی 100 روپۍ ګټلي دي. اوس دغه چارټ ټایټل دغه کوم نان بیخي نه وي، اباف دغه د چارټ په سر باندې وي، سنټر لږ ذره لاندې وي، تاسو ته ښکاري هم. او ډیټا لیبلز دغه د ډیټا دغه نمبرونه پکې هم دلته لیکل کېږي. ګوره تاسې په دومه میاشت کې احمد شپږ ګټلي دي، نو تاسو ته بیا اسانه ښکاري چې 100 روپۍ ګټلي دي. کوم ځای کې وي، پاس سر کې وي، لاندې وي، او بیخي د باندې تر وتلی وي، او دغسې لیکل شوي. دلته هم لکه سټایل ده. د ډیټا ټیبل دغه لاندې هغه معلومات چې دي دغه په کوم ځای کې وي، دلته وي، دلته وي، نان بیخي نه وي. او بل موږ سره دا ایروز دغه ایرو دغه شیان ساته موږ نن کړي ول، نو موږ ته یې اوس نښئ. که موږ دغه داسې ښکاري دغسې وي که نه وي، یا په کوم ځای کې وي، څومره غټ وي، کومه ویده وي، د سټایل ده. ګریډز دغه شاته دغه بکګراونډ کې چې د چارټ خانې چې دي دغه وي که نه وي، او دلته یې مختلف ډیزاینونه دي. لکه مثلا زه دغه یو غواړم، وګورئ دغه چارټ خانې چې سوې دغسې سوې. او لیجند دغه درته ښایي چې دغه کوم رنګ د کوم یو ده دغه چېرته وي. لکه دلته ښایي چې د احمد چې دا اسماني رنګ ده، دلته لاندې چې راولئ دلته دغه احمد ګوره د احمد دغه رنګ ده، اسماني ده، د جاوید دغه ده. دغه په کوم ځای کې وي، چاپې خوا کې وي، پاس وي، لاندې وي، کوم ځای کې وي. ټریډینګ دغه کوم ځای کې وي، لکه مثلا که ته پوهېږې دغه دوی پورته جګ شوي دي که لاندې تللي. لکه اوس ما د هغه جاوید وښود، ما ته جاوید وښود چې پورته تللی ده، اول دومره کته و بیا دومره جګ شوی ده، دومره. اوس لکه مثلا زه غواړم ما ته د هغه معلومې شي د احمد، دلته چې راسمه ټریډینګ چې وکړمه، لکه مثلا دغسې اوس د احمد وکړم، اوکې چې وکړم، ما ته اوس د احمد ښیي. اول دغسې وي د جاوید، و د احمد دلته ګوره اسماني رنګ هم راغلی، داسې وي تللی ده. دلته بیا د هر چا کولی شې ته انتخاب کړې. دلته هم تا ته ښیي د جاوید دغسې نارنجي رنګ ده او د احمد اسماني ده. دا وه د هر چارټ element. کویک سټایلز لکه لیاوټونه دلته تا خپله تغیرات پکې راوستل، شیان دې ور اضافه کول، کمول، دلته تیار جوړ شوي دي. دا تیار لیاوټونه دي، که غواړې وخت دې تېر نه کړې نو د کویک لیاوټس لرنه کولی شې یو انتخاب او دلته به عملي کې. او بل موږ سره دا چینج کلرز که ته غواړې رنګونه یې چینج کړې دغه د دغو، نو چینج کلرز لرنه کولی شې دا هغه هم چینج کړې. او دلته موږ سره د مختلف د چارټ سټایلونه دي، دا دې په کار وي، دغه یو دغه یو، دلته هر یو کولی شي یو انتخاب کړي. د مور لرنه کولی شي نور هم راولي. ما اوس دغه یو خوښ نو دغه به زه انتخاب کړم. او بل موږ سره دا سویچ کالمز لکه مثلا تاسې قلمونه راوستلې، که غواړې راګانو ته تغییر کړې نو ته د سویچ کالمز لرنه کولی شې. سلیکټ ډیټا که ته غواړې د کوم معلومات هغه کې انتخاب یا سلیکټ کې له دې لرنه کولی شې، ډیلیټ کم او اضافه یې هم کې، ایډیټ ډیټا لرنه کولی شې. لکه مثلا د ما اوس د احمد په ځای یا د احمد
په اوله میاشته کې روپۍ ډېرې سوې، اوس لکه ما نه غلط شوی د خبر نه وم چې دا هغه 14 روپۍ ګټلې وې. داسې وګورئ دلته تغیرات پکې راغلل. دلته د احمد جګ شو، دلته په اوله میاشت کې د 14 ګټلې. دې لپاره نه کولای شې ته ایډیټ ډیټا معلومات ورپکې اضافه کړې. ریفریش ډیټا که چېرې دلته تا تغیرات پکې راوستلي یا سلیکټ کړي یا ډیلیټ کړي دي وي، نو له دې لارې نه کولای شې دې بېرته ریفریش لږ ذره تازه غوندې کړي. او چینج ټایپ ډیټا که غواړې دغه ټایپ یې د دې چینج کړې، نو ته د چینج لکه مثلا د ما د دغې کالمز په جای لاین پکار ده، له دې لارې نه کولای شې یو لاین هم راولې. لکه مثلا د ما یو دا نښه پیدا کړمه، دغه یو پکار ده. داسې اوکې وښیمه، د دغه چارټ به ټایپ یې ماته دغې ته چینج کړي. دا به په انزرټ مینو کې د چارټ درس. ډېره مننه، دا و د نن ورځې درس. هیله کوم چې دا ویډیو به مو خوښه شوې وي. دا ویډیو له ملګرو سره مو هم شریکه کړئ تر څو هغوی هم ترېنه ګټه او فایده واخلي. والسلام.